مونږ ورته وایو او په ماشوموالي کې علما او امامان تاسو ته وایي نو هغې کې دا شته آمنت بالله وملائکته وکتبه د ما په الله ایمان دی او د الله په فرشتو مې ایمان دی او د الله په کتابونو مې ایمان دی او د الله په رسولانو مې ایمان دی ورسوله والیوم الاخر او هغه ورځ چې د ټولو نه وروستو را روانه ده آخرت چې ورته وایي په هغې مې ایمان دی یعنې دا مې یقین دی چې دغه ورځ راتلونکې ده والبعث بالقدر په تقدیر مې ایمان دی که خیر دی او که شر دی دا ټول د الله د طرف نه دی والبعث بعد الموت او د مرګ نه پس واپس جون واپس جمدي کېدل په دې زما ایمان دی نو د آخرت ورځ به مسلمان خامخا مني دې جون ته د دنیا جون وایي دنیا خپله معنا نږدې نو دا جون انسان ته نږدې دی انسان پکې وخت تېروي ځکه دنیا ورته وایي او چې الله د دې نه پس کوم بل جون د انسان دپاره مقرر کړی دی هغه د دې نه پس راځي آخرت معنا وروستو راتلونکی شی ځکه هغې ته آخرت وایي که یو سړی د آخرت ورځ نه مني دی مسلمان نه دی او که یو سړی د قبر نه دوباره جون نه مني چې زه به د قبر نه واپس کېږم او جمدی کېږم به دا مسلمان نه دی مسلمان به دا مني د مکې کافرو به آخرت هغې نه منه د هندوانو سم نه مني او چې یو سړی مړ شي نو واپس ژوندون نه مني قرآن شریف کې الله فرمایي چې دا کافران دا وی اذا متنا وكنا ترابا انا لفی خلق جدید چې مونږ مړه شو زمونږ وجود خاورې شي نو مونږ به بیا پیدا کیږو اذا كنا ترابا وعظاما بل دې تو راځي رفعت چې مونږ چوره شو مونږ به څنګه واپس جمدی شو رب العالمین فرمایي کما بدأنا اول خلق نعیده څنګه چې رومبې ما تاسو پیدا کړئ نو تاسو وروستو پیدا کولی شو وعدا علینا الله وی دا زما وعده ده دا ما خبره فیصله کړې ده دې کې قسمه دویمه خبره نه کېږي کوم ذات چې انسان د نش نه هست کو د نش نه شته کو هغه الله انسان د قبر نه واپس هم جمدی کولی شي دا زموږ عقیده او زموږ ایمان دی مسلمان به دغې چې آخرت به مني اوس آخرت څه ته وایي آخرت منل څه ته وایي آخرت منل دې ته وایي چې دی وایي چې زه به الله ته پیش کېږم یوازې دا نه چې د آخرت دا ورځ راتلونکې ده دا خبره نه ده یوازې دی به دا وایي چې زه به الله ته پیش کېږم او الله به ما سره حساب کتاب کېږي زما د ژوند تپوس به کوي ما دله عمر درکړی تا په څه کې تېر کړ دی د مال تپوس به کوي مال دې ګټلی څنګه دی او خرچ کړی دی څنګه دی او د پوهې تپوس به کوي چې ما علم او پوهه درکړې وه عقل دماغ سترګې غوږونه دا د پوهې اسباب دي هغې کې څه عمل وکړه دا تپوسونه به کوي نو چې یو سړي دا ومني چې ما نه به الله د دې خبرو تپوس کوي دا خیرت منل شو ومن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا چې څوک د اخرت د الله د ملاقات امید لري چې د ما به الله سره ملاقات کیږي او ما نه به تپوسونه کوي هغې له ځان تیار کړي فلیعمل عملا صالحا ځان دې تیار کړي ولا یشرک بعبادت ربه احدا د یو الله عبادت دی کې الله سره شریک دی نه مني د اخرت عقیده مضبوطه عقیده ده مضبوطه او زمونږ الحمدلله په دې خبره ایمان دی چې الله پیدا کړو دقسې به الله دوباره جمدي کوي او د دنیا د دې ښه او بد به راسره الله حساب کوي د ښو به ثواب راکوي او د بدو به عذاب راکوي الله دې د بدو نه وساتي دقه سوچ فکر به حضرت عمر فاروق رضی الله عنه څومره لوی هستي ده چې د حضور پاک دویم خلیفه دی او د نبی علیه السلام مبارک د ده متعلق دا وینا ډېره غټه ده چې که زمانه پس بل پیغمبر راتلونکی وی ابو عمر خو زمانه پس بل پیغمبر نه راځي او د پیغمبرانو خاتمه حضور پاک وی په ما شوي او حضور پاک د حضرت عمر په حق کې فرمایي
مخکې نه وي د 10 صحابو نومونه یې غشتي دي چې دا به جنت ته ځي. یو نوم پکې د حضرت عمر دی، په 2م نمبر کې د نوم اخلي ابو بکر فی الجنه، ابو بکر به جنت کې وي. عمر فی الجنه، عمر به جنت کې وي. عثمان فی الجنه، عثمان به جنت کې وي. علی فی الجنه، علی به په جنت کې وي. 10 کسان په یو مجلس کې حضور پاک نمونه غشتي دي. په 2م نمبر کې د حضرت عمر نوم دی. او یوازې دا نه، یو ځل حضور پاک د احد په غر د پاسه ولاړ لوړقید، حضور پاک د خپه مبارکه داسې راوبروله، اسکن احد، فقلار شه احد. ولې جړقېږي؟ انما علیک، پتا یو خو نبی پیغمبر دی، ځان یې یاد کړه. وصدیق، یو ابو بکر دی صدیق. او شهیدان، 2 در باندې شهیدان ولاړ دي، یو حضرت عمر ته اشاره او بل حضرت عثمان ته اشاره. د جنتیت او د شهادت اعلان حضور پاک مخکې نه کړی دی، دا لوی منقبت دی. لیکن سره د دې یو ځل یو ډکې راواغه شره کوټې ډکې داسې اوچتې وی دا ډکې م زمانه ښه چا ورته وی ته خو د نبي علیه السلام صحابي او لوی منقبت دی. ډکې څه شی دی چې ځان نه ښه ګڼې؟ وی نه، که دې ډکې ته دا ډکې دې اور ته وغورځو نو دا به لوخړه شي، ختم بشي، روح بشي. او که عمر ته الله غصه شو او جهنم ته وغورځولم بیا به څه کېږي؟ ماله بیا ختمېدل نشته. د مدینې شریفې په کوڅو کې به ګرځېده. یو ملګری دی وي یو ځل زه حضرت عمر رضی الله عنه د مدینې منورې په کوڅو کې ګرځېده. وی کوڅو کې داسې لږ بار ووتو، وی داسې جړی واورېده او د اور رڼا یې ولیده. ما ته وی راځه دلته خو څوک ماشومان جاړي، او رڼا مې ولیده چې ورل یو خیمه لګېدلې ده. خیمه کې یو بوډۍ ښځه ده او هغې په اور باندې کټوی ایښودې ده او اور ورپسې بلی او ماشومان رنګېږي جاړي. دې ښځې حضرت عمر خو نه پېژنی، بیبي یا ترورې دا ماشومان ولې جاړي؟ وي دا وږي دي. نو وی دا کټوی زر کوزه که دا خوراک وله ورکړه که وی دې کې خو خوراک نشته، وی دې کې د سا چولې دي، وی دې کې مې کاڼې چولې دي، اور ورپسې بلوم. دې دپاره چې د دې ماشومانو تمه پیدا شي چې دې کې خوراک پروت دی. نو که په دې تمه کې وده شو جاړي، کوس ورته یم چې څه نشته خو دا ماشومان نه قلارېږي. نو ما دې پسې اور بل کړی دی، اور بلوم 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 چې د دوی تمه پیدا شي چې مور راله څه پخوي نو ژړا بې قلاره شي وده به شي. حضرت عمر ورته فرمایي ای بوډۍ، وی چې ستا د ماشومان اوږي دی او درک نه لګي او دا ماشومان جاړي، نو ته امیرالمؤمنین ته ولې نه راځې؟ د مسلمانانو بادشاه له راشه که ځان یې یاد که، خدای ونه وایي چې زه امیرالمؤمنین، د مسلمانانو بادشاه له ونه راځې، راشه چې دله څه وظیفه مقرر کړي، څه خوراک دله درکړي. ښځه ورته وایي وی د قیامت ورځ به راځي که به نه راځي. د مسلمانانو بادشاه عمر گریوان او زما بلاسی د خدای دربار ته به راکاږم. وی چې دا خبره دې ښځې وکړه نو حضرت هغه غلام وی حضرت عمر ټوپ کړي، دا ویښتې وبوږنېدل. ترورې تا نه عمر څه خبر دی؟ دې خبر که چې شی دله در نه کړي نو بیا به هغه مجرم. تا نه څه خبر دی؟ وی چې ما نه ځان نشي خبرولې باچۍ ولې کوي؟ ما نه به ځان خبرې کوي، زه به ګرځم، ما نه به ځان خبرې. هغه غلام وی ما ته وی راځه. وی لاړو. وی چې لاړو بیت المال ته د شپې یو غټه بوجه م د خوراک نه ډکه کړه، ستوان او زیتون تیل او قجور او چې څه موندل له هغې نه م بوجه ډکه کړه. وی ما حضرت عمر رضی الله عنه ته وی چې حضرت دا ما ته را پشا که. وی نه ما ته به یې را پشا کې. ګوره امیرالمؤمنین دی د مسلمانانو بادشاه، او کم بادشاه قسم دی چې د دنیا کافران به لړزېدل. وی مې چې صاحب ته زما مالکې د حضور پاک خلیفه او امیرالمؤمنین او زه غلام خادم یم، نو دا شی به زه وړم که ته مې وړې؟ ما ته پشا که. وی ما ته څه وایي؟ وی ما ته وایي چې اوس خو به دا پیټې ته یوسې، خو په آخرت په دغه لویه ورځ د قیامت په هغې کې به زما بار بیا هم څه وړې؟ هلته به څوک وړي؟ را پشا که. وی بوجه مې ور پشا کړه، د وړو طاقت یې نو، ځکه چې چا پیټې نه وړی پیټې نه شي وړی. بای سړی وي من یو نیم من 2 منه بو جوړي، او ما ته که د 15 ډالۍ هم را په سر کړم زه نه شم وړی.
بلد نی بنده وی قسم دی چې پلاره ته وی دا خپې به کږې وږې تلې راتلې بوجه نه شو وی لاړو بوجه د هغه خیمې مخکې وګورو او کټوی کې څه ستوانه و پیسې پیسې واچولې چې ماشومانو له خوراک تیار کړي اور نه بلېده ویمه چې حضرت دې خوا چې اور بل کم بېنا اور به زه بلو نو یې پوکې به یې ورکو غلام وی زما د قسم چې هغه منظر مې اوس هم په سترګو کې دی چې هغه لوګې به د حضرت عمر د دې ګیرې نه بار ته راته داسې لوګې و سترګو نه اوښکې ورسره به یې دی پوکي به یې وال اور یې بل که کټوی پخه شو چې پخه شوې ماشومان را دې خوا کړه ماشومان یې ماړه کړل چې ماړه شو وی مې چې حضرت زه چې ځو که نه وی ته لږ صبر وکړه دا ماشومان مې په جړا لیدي دي چې په خنده ووینم اله بدنم چې ماشومان یو بل سره په لوبو شو په خندا شو نو بیبي ته وایي وی ترور سبا بیت المال له راشه ښه چې تا دلته مونږ وظیفه مقرر کړو د دې ماشومانو ستا وی ما به هلته کې څوک څه پرېږدي امیرالمؤمنین به ما څه پرېږدي ما څوک څه پېژني وی ته راشه زه به یم قصه به دې سمه شي وی سهار لا ښځه راله دارالخلافه خو مسجد نبوي و چې څنګه راله چې اوس به امیرالمؤمنین ته ووایم چې ما له څه شی مقرر کړي نو خلکو حضرت عمر ته امیرالمؤمنین وی چې ښځې وکتل وایي دا خو امیرالمؤمنین بېګا خو مې پوکي په ده والي کټوی خو ده پخ کړی بوجۍ خو په شاده راوړې ویرېده وی دا ښځه راونیسې راولې راوسته باقاعده بیت المال نه ورته تنخواه مقرر کړه د بچو تنخواه مقرر کړه وی بیبي کېنه وی اوس به د آخرت په پروس کې په هغه لوی میدان کې الله ته څه وایې وایه تا خو وی چې زما به لاس او د عمر به ګریواني اوس به څه وایې د خدای په دربار کې وی اوس به دله ګوی کوم چې الله زه وږي وم او دقسې عمر په کوڅو کې ګرځېده زما بچي ماړه کړي دي د مسلمانانو بادشاه په کوڅو کې ګرځي دا د آخرت سودا ده د آخرت فکر دی وسه یو ځل په لاره ته یو ځای نه جړا اورېد نه فریاد یې اورېد چې فریاد یې اورېد اوس بیا هم ورسره یو غلام دی وی ته راځه دی خیمې نه مې څه فریاد به اورېد چې وره یو سړی د خیمې نه بار ناست دی وی ملګري دې خیمه کې فریاد کېږي څه چل دی وی زه مسافر یم او دې خیمه کې زما بیبي ده او د هغې اولاد کېږي هغې ته تکلیف دی وی څوک ورسره شته چې خدمت یې وکړي وی نه هېڅوک نشته الله اکبر په منډه لاړ کور او خپلې بیبي ته یې وویې دا امیرالمؤمنین بیبي هله وی ته راشه لږ ثواب وګټو زما یو مسافر ملګری دی مسلمان دی او په خیمه کې بیبي ده او د هغې اولاد کېږي ستا ضرورت دی بس د اولاد د ولادت په وخت کې چې څه څیزونه پکارېږي هغې هم ځان سره واخېستل ورله سړی یې نه پېژني چې دا امیرالمؤمنین دی چې څنګه ورله خیمې ته دا بیبي وردننه شو ګوره د مسلمانانو بادشاه د حضور پاک خلیفه او بیبي یې د دیتوب خدمت کوي نو پکې څوک نه داسې دیتوب خدمت چې ورننوته هغې زنانه له خدای پاک ماشوم ورکړ زوی یې وشو چې زوی یې وشو نو بیبي ورته آواز وکړه وی امیرالمؤمنین مبارک دې شه وی ستا دې ورور له خدای زوی ورکړ هغه چې امیرالمؤمنین ورید په رپېدو شو اوهو دا مې څه وکړل ما په حضرت عمر نوم خو اورېدلی و لیدلی نو په هغه خدمت وکړو د هغه په بیبي مې د دیتوب خدمت وکړو دا مې څه وکړل وی صاحب معافي غواړم ما نه وی نه معافی خبره پکې نشته دا که ستا دې بیبي ته تکلیف او آه یې کو دا آه پروردګار اورېد ممکن ده د آخرت په لویه ورځ کې دا الله رانیولې وي ستا بادشاهي ده او ستا په بادشاهۍ کې یو زنانه په خیمه کې مسافره ناسته ده دومره څوک نشته چې د هغې خدمت وکړي یو ځل فرمایي حضرت عمر رضی الله عنه وی که چرته پروردګار دا ټوله دنیا دوزخ ته وغورځوي بالفرض هسې فرضي خبره کوي که بالفرض ټوله دنیا دوزخ ته اعلان وکړي چې دا دوزخ ته دی خو یو کس به جنت ته ځي باقي به ټول دوزخ ته ځي نو یا به ځي چې جنت ته ځي دونه د الله نه امید دی دا مې د الله نه امید دی او که الله دا اعلان وکړي چې ټول خلک د جنت ته ځي صرف یو کس به دوزخ ته ځي باقي کافر دی جنت ته ځي
او دا ټول دي صرف یو کس به دوزخ ته ځي وی ابم زیما دونه د الله نه یریږي ځان د دوزخ هم مستحق ګڼم خو ځان د جنت هم مستحق ګڼم چې مسلمان یې په ده کې به دا دوه صفتونه د الله د جنت او د خوشحالو تمه به هم کوي او د الله د غضب او د قهر نه به هم یریږي نو زمونږ په ایمانیاتو کې یو څیز د آخرت ورځ ده د آخرت ورځ به منو او د آخرت د ورځې منل څه دي ادا دي چې دا به د یقیني چې د دې دنیا د ښو د بدو ما سره الله حساب او کتاب کوي که ښه مې کړي ثواب خوشحاله جنتونه او که بد مې کړي عذاب دوزخونه او د خدای قهر او غضب دا به د مسلمان عقیده او ورځ به ډېره سخته درو په خدای یقین وکړه ډېره سخته ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا خلق به تنګ شي په دغه ورځ او په خولو کې به ډوبي څوک به د کونډو پورې په خولو کې ډوبي څوک به د نامه پورې د خولو کې ډوبي او څوک به د غوږونو پورې او د خولې پورې په خولو کې ډوبي د دنیا دا خوله چې دا خوله خوبه دي چې دا د انسان نو بیږي نو دا خوره شي دا سطح اواره ساتي لیکن د آخرت خوله د دنیا د خولې په شان نه ده چې د چا نه خوله بیږي هغه پورې به ولاړی لکه د جامې په شان او توبه یې سوځېږي به په دې خوله کې دا خلق به راغونډ شي دا د محشر د میدان دا خلق جرګه به جوړه کړي یاره دا خو دا ورځ ډېره سخته ده او ګرمي ډېره زیاته ده لوږه هم ډېره زیاته ده او تنده هم ډېره زیاته ده څه وکړو چې الله حساب کتاب وکړي جنت او دوزخ به خپل کار کوي خو چې دې غم نه خلاص شو بعضې مشران به پکې وایي راځئ چې خپل نیکه له لاړ شو حضرت آدم علیه السلام ابه سفارش وکړي چې الله حساب کتاب شروع کړي حساب کتاب به نه شروع کړي دی به لاړ شي حضرت آدم علیه السلام هغه ته به وایي ته زمونږ نیکې مونږ ستا اولاد یو او الله د سره لوی احسان کړی دی په ډېر لوی قدرت یې پیدا کړی بغیر مور او بغیر د پلار نه اشفع لنا ربک خپل رب ته زمونږ دپاره سفارش وکړه چې الله حساب کتاب شروع کړي حضرت آدم علیه السلام ورته وایي لست لذلک دا کار نشم کولی هسې نه که زه پروردګار ته ویم چې یا الله د امت سره حساب وکړه الله ما ته وایي ښه تا ونې له ګوتې ولې وړې جنت کې خو ته ما منې کړی وې چې دغه اونې له به ګوتې نه وړې او تا ګوتې وړې زه به الله له څه جواب ورکړو زما په زړه کې دقه یو شی پروت دی ما نه که الله تپوس وکړي څه به کوم لست لذلک دا کار نشم ګوره پیغمبران به قسم په خدای یریږي به یو حدیث پاک کې راځي پیغمبران چې په پل صراط تیریږي دوی به څه وایي رب سلم سلم یا الله خیر یا الله خیر یا الله خیر دومره سخته ورځ ده موږ غافل یو د دنیا ژوند دی او منډه ده او دولت دی او پیسه ده او پیدا کول دی او حرام او حلال ته نه کول ژبه او لاسونه خپې ټول بې ځایه چلو د آخرت ورځ په خولې منو خو عملي تیارې وله نه دی کړی دی به وایي موږ څه وکړو موږ ستا بچي نه یو زما بچي خو د الله ته نشم ویلی وی تاسو داسې وکړئ ما نه وروسته یو بل پیغمبر تېر شوی د لوی مرتبې نوح علیه السلام هغه له ورشي دا خلک به نوح علیه السلام ته راغونډ شي هغه ته به وایي چې د آدم علیه السلام نه پس د لوی درجې پیغمبر ته وي او دا دنیا بیا الله ستا نه آباده کړې ده اشفع لنا ربک ته زمونږ دپاره الله ته سفارش وکړه چې د دې ځای نه هم خلاص کړي دمام کړي ابو زه چېرته کولی شم ولې ما دې قوم ته خپل قوم ته خیرې کړي دي 9.5 سوه کال یې ورته تبلیغ او دعوت وکړو او چې بیا ته تنګ شو نو خیرې وکړه رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا الله په دې مقدس مکه د کافرانو یو کور پرېږدی دا هلاک کړي نو که زه اوس پروردګار ته ووایم وایي به چې ښه دنیا کې دې ورته خیرې کول اوس ولې سفارشونه کې نشم کولی نشم ودرېدی طاقت نه لرم ان ربي غضب اليوم لم يغضب قط ولن يغضب بعده ابدا الله دومره غصه دی چې د دې نه مخکې او د دې نه وروسته به داسې غصه نه وکړي او نه یې کړې ده نشم ویلی پیغمبر نشي ودرېدی موږ څه وکړو یاره وي تاسو یو کار وکړئ یو بل پیغمبر ما نه وروسته تېر شوی د لوی مرتبې ابراهیم علیه السلام هغه ته ووایه دی به دا جرګه لاړه شي ابراهیم علیه السلام ته کېږي
مونږ له الله په دربار کې سفارش او زه کولی نشم کولی زه چېرته کولی ولې ما یو 3 خبرې داسې کړي دي چې هغه که ماته الله وایي چې د دروغو شکل دی شکل یې د دروغو دی دروغ نو لکه یو مقام کې چې هغه د مصر بادشاه د بیبي ونیوله نو دې بیبي ته وایي چې په مخ د ځمکه نن زما ستا نه بغیر بل مسلمان نشته ته زما د اسلام خور او زه د اسلام ورور یم نو که بادشاه درنه تپوس وکړي نو وایي چې دا مې ورور دی خاوند مه یادوه چې دا مې خاوند ولې خاوند که به چا یاد کړه نو وله بیا وجه بیا نو ګوره دا دروغ نه دي یو سړی وایي چې خپله ښځه یاده کړي چې دا مې د اسلام خور ده نو دا دروغ خو نه دي رښتیا خبره خو شکل ټیک نه دی شکل د دروغو دی او دروغ نه دي پیغمبر نه ګوره دروغ نه صادرېږي پیغمبران الله دروغونه محفوظ ساتلي یا هغه چې کوم وخت کې بوتان یې مات کړل او تبرګي د غټ بوت په اوږه کې یې ځان کړ او خلک راځي زمونږ خدایان تا وجلې دي دی بل فعله کبیرهم هذا ده وجلې دي تبر د هغه په اوږه کې یې ځان نو دا هم دروغ نه دي دی هغوی ملامته کول چې هغوی ملامته شي چې خو دې څنګه وال کوي د ده لاس خو نه ړقي ملامته کول یې دروغ یې نه وي خو شکل یې داسې و ظاهري دروغو په شان نو ما دا 3 خبرې کړې دي دوه دا یو چې قوم کله ته اختر له دته وی تر سره لاړ شدی وی انی سقیم ز بیماری نو روحانی مریضو اټینشن نه لوی بیماری بلا کم نه فضل میں بوجھ دی لیکن سقیم خو ظاهر مریض ته سړی وی ظاهر کې خو جوړو نو شکل ظاهر کې برابر نو دی خبره نور دروغ نه دی حقیقت دا 3 خبرې مې کړې دي یریګم الله وی چې تا ولې داسې وی زه بس جواب ورکړم وی موږ څوک وی دا چې موسی علیه السلام دا خلق براشي موسی علیه السلام خدای لپاره زمونږ د الله په دربار کې سفارش وکړو چې مونږ خدای دمه کړي موسی علیه السلام وایي چې چېرته کولی شم ولې وایي ما له 2 کسو جوړه کوله خلاصۍ مې کو یو شیطان په سوک مې و مړ شوی دی اوس که ما ته الله وایي چې سړی دی ولې وجلی دی زه به څه جواب ورکړم نشم کولی ان ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله قط مثله قط دومره غصه دی الله چې د دې نه مخکې دومره غصه چې ده نه ده کړې ولن یغضب بعده او داسې غصه به چرتې ونه کړي نشم بیا موږ څوک وو عیسی علیه السلام له ورشي دا خلک به عیسی علیه السلام له راشي هغه ته به وایي ای عیسی تا باندې خدای لوی احسان کړی دی بې پلاره پیدا کړی ستا خبره مني خدای لپاره ته الله ته ووایه چې د حساب کتاب شروع کړي عیسی علیه السلام وایي لستو هناک زه نشم کو عیسایانو د مې عبادت کړی دی ما ورته نه دي ویلي هغوی کړی دی نو هسې نه ما ته الله غصه شي چې دا ورته تا ویلي الله د غصې جواب به څوک کوي وی موږ څوک وو وی داسې وکړه نور پرېږدی وګرځې محمد پیدا کړې صلی الله علیه وسلم د آخرې زمانې پیغمبر پیدا کړي ادا کار کولی شي هغه ته خدای مخکې وروستو هر څه معاف کړي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر خدای پاک پیدا کړي وی دا خلق براشي حضور پاک فرمایي ماله براشي ما ته به وایي چې ته الله په دربار کې سفارش وکړه چې مونږ الله دمه کړي وی زه به یم چې انا لذالکه دا کار زه کولی شم هېڅ چا ونه که زه به کوم مقام محمود ته به ورشم او مونږ چې د بانګ نه پس دعا کوو که نه چې نبی علیه السلام له مقام محمود ورکړي مقام محمود د الله د عرش د لاندې یو ځای وی هلته به لاړ شو د دنیا د اور وزو برابر یو اوږده سجده به الله ته ولګو او ما ته به الله په اړه کې ډېرې خشته ثناګانې او حمدونه راواچوي چې اوس حضور پاک وایي زما اړه کې هغه نشته د الله صفتونه به کوم ثناګانې به کوم څونه موده د دنیا د یوې هفتې د اور وزو برابر اوږده سجده دومره یره غالبه ده نو پروردگار به آواز وکړي زوای سل تعطا سوال کوا چې څه غواړي چې دله درکو اشفع تشفع سفارش کوا چې ستا سفارش قبول کو نو لومبی سوال په مسلم شریف کې راځي حضور پاک به ده وکړي چې یا الله دې مخلوق سره حساب کتاب شروع کړي حساب کتاب به شروع شي نو کېږي به نه ګرانه به خو چې کله شروع شي نو دې ټول مخلوق سره به الله د دنیا د 6 غنټو په اندازه کې حساب کتاب وکړي څلورم یې سره شوارو 6 غنټې او مثال یې ورکوي لکه سړی چې د سپومې ته ګوري
دا هر سړی و چې دا سپوږمۍ ما څه مخامخ ده ما څه ګوري بل چا ته نه ګوري هر چا سره به حساب کتاب شروع بیا به لومبي حساب کتاب چا سره کوي زمونږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ومثل ټولو نه مخکې حساب به کېږي یو روایت کې راځي اعلان به وشي حساب کتاب شروع شو او شروع کېږي د حضور پاک د امت نه او حساب کتاب به څوک کوي تله د میزان دا به پولیس فرات ته مخامخ لګېدلي مخامخ پولیس فرات الله په خپله نګران دی په خپله جبریل علیه السلام ولاړ دی اسرائیل علیه السلام به ولاړ دی جبریل علیه السلام ځکه ولاړ دی چې هغه وحی راوړی ده په فرشتو کې ذمه داره فرشته ده اسرائیل علیه السلام ساګانې وښکې دي که څوک سوال وکړي چې الله مانې مخکې څه استره چې دومره تله د میزان ده او جبریل علیه السلام به دقسې ورته ولاړي لاس به یې نیولي په هغه ډنډه به یې لاس ایښودي او د تلې که دې خیال کړي هغه شي وي داسې لقې راړقې که نه چې ښکته شي داسې شي داسې لسان الميزان ورته وایي حقې ته به جبریل علیه السلام نیغ ګوري نیکۍ به راغښتلې کېږي په یو طرف ښي طرف کې به او بدی په ګس او ښې او ګس په رسنه معلومېږي چې میزان ته به خامخ ودرېږي او پولیس ورات ته مخکې نو دا به ښي او دا بل به ګسي د دې محشر د میدان نه به جهنم ته ووي بله لار نشته جنت ته په کومه دی دوزخ ګیر چاپېره ته دی غرغنډې وایي بله لار نشته او په دغه دوزخ د پاسه پل دی د سویرات په دې به تېرېدلي بل لار شته نه چې حساب کتاب شروع شي حضور پاک فرمایي وی موږ د ټولو نه آخر امت یو په حساب کتاب به موږ سره د ټولو نه مخکې کېږي او جنت ته به د ټولو نه مخکې موږ داخلېږو نو حضور پاک به یو ته به الله آواز وکړي چې یو کس را مخکې کړه چې ورسره حساب کتاب وکړي په خپله خو خامخې کړي وروڼو که تاسو د انټرویوګانې ورکړي که نه د افسرانو له نو دا لومبی انټرویو چې چانالي هغه ډېره سخت دی دویمه درېیمه هم سخت دی وروسته بیا هغه افسر هم یو پوټۍ ګزاره کوي پته ورته ولګي چې دا خلک څونه په اوبو کې دي وروسته نو الله خو نه ستړي کېږي او نه پکې دا شی شته خو د سړي په زړه خو دا بوځي که نه د دواړو جهانو سردار فرمایي چې ما سره به هلته حضرت ابوبکر او عمر دواړه ولاړ یو ښي طرف ته او بل ګس طرف ته وی دا زما د دنیا وزیران دي الله به آواز وکړي شا به یو کس را مخکې که په خپله خو حساب کتاب شروع حضور پاک مبارک باندې به دا وخت ډېر سخت دی ډېر سخت دی خدایا الله حساب کتاب خو ډېر ګران کار دی یو حدیث پاک کې راځي من حوسب عذب چې چا سره حساب کتاب وشو دا تباه شو دې په عذاب کې مبتلا عائشہ صدیقه ورته عرض کوي دا الله رسوله قرآن شریف کې خو الله وي فسوف یحاسب حسابا یسیرا چې چا سره به اسان حساب کتاب کېږي ډېر اسان او تاسو وایئ چې چا سره حساب وشو تباه شو وی عایشې دا خو عرض دی عرض ماشومان بره یو کس محلي یو کس ورشه اوالو دغه کې منې کې محلي یو کس ورشه بره نو چې پوره دا عرض دی ته وایي الله به یې دومره ګناه دې کړې وه دلته مې معاف کړه یې دا ګناه دې کړې وه په نیکو مې دله بدله کړه هسې به هغه خلکو سره احسانات به کوي ولكن من نوقش هلکا که چا سره مناقشه وشوه مناقشه دې ته وایي شابه دونه احسانات مې کړي د هغې مقابله کې دومره نیکۍ راوړه دومره منځونه و دونه پکې کم دي دا څه منځونه دې کړي دي سوچونه دې بل دي ځه دا مې ختم کړل دومره زکات دی څومره دې ورکړی دی چې داسې پوره حساب کتاب وشي ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها دا الله د نعمتونو شمیر نشته ګران کار د یو د یو نعمت په مقابله کې ثوابونه کوم دي چې موږ یې پیدا کړو زما وروڼو الله به اواز کې یو کس را مخکې کا حضور پاک په هم یېرېږي چې هسې نه زما لومبي امتي دي حساب کتاب کې ناکام شي الله اعلان وکړي دا خو زما بدنامي ده که نه چې د فلانکي پیغمبر لومبي امتي فیل شو دوزخ ته دی دا به څه کېږي حضور پاک چې سوچ وکړي نو ابوبکر به د مټه ونیسي دا مخکې شي چې لومبي حساب تا سره وشي دا مخکې شي دی به د مټه ونیسي حضرت ابوبکر صدیق به د لاس راکاږي د الله رسوله ما مخکې کړ ما سره دي ما سره وړي دي الله ابوبکر به وایي پریشانه دي ما سره وړي دي حضور پاک فرمایي دوی چې د چا په ما دنیا کې احسانات ما ولا بدل خلاص کړی دی سوا د ابوبکر نه د هغه د احسان بدل به هغه الله د قیامت پر ورځ ورکوي او ما سره په خپل مال او په صحبت کې د ابوبکر عمره مهرباني چا نه دي کړې او صرف د حضور پاک د هجرت د غار درې شپې یو خوا که او دا ټوله ملونه بل خوا که د خلکو هغه ابوبکر به جاړي لاس به د حضور پاک نه راکاږي
نشم کولی الله ما الله رسوله ما مخکې کوه دا عمر مخکې بل صحابي مخکې کوه زه طاقت نشم لرلی قسم دې دومره خطرناک منظر وي او دومره سخت منظر وي چې صحابه به یو شان جاړي مسلمانان به یو شان جاړي اساسانه خبرې خو نه دي زمون حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تاریخ میں کته یو ټکی بچانه اورېد نو مې راشه تاریخ یې لږ وګوره چې دا خبره حقیقت دی او که نه څومره نیک شخصیت دی امام ابو حنیفه څومره نیک دا موږ چې څومره مسایلو دینو باندې لګیا یو عمل کوو د امام ابو حنیفه برکت دی د قرآن و سنت نه د په لکونو مسلې راوښکي دي څومره ثوابونه یې کوي او دومره نیک سړی و دا بدني عبادت هر سړی کولی خو د مالي ته څوک نه ټینګېږي دومره نیک و دومره چې د کوفې د ټولو غریبانانو نومونه فهرست یې جوړ کړی و لوی فهرست او چې رمضان به راغی نو په کاسو پیسې به یې خلکو له لېږلې او په اخترونو کې جامې ورکوه په روژه کې جامې ورکوه کونډو رونډو لخشیدونه ورکوه ډېر زیات مالدار و د کپړې ته تاجر و او ټوله شپه به یې مونځونه کول ټوله شپه د ورځې به یې روجې نه وې او په رمضان کې به د تراوو نه پس 2 رکعاته نفل یې کول د معمولو 2 رکعاته او په یو رکعت کې به یو ځل قرآن شریف ختمو په بل کې به بل ځل قرآن شریف ختمو مدینه شریفې ته تللی قاری طیب صاحب لیکلي په خطبات کې مدینه شریفې ته تللی په مدینه منوره کې 10 ورځې تېرې کړي دي قصه اوږده ده 10 ورځې او ته به شاګردانو به وې نه بځې ته به وایي بس نشم ټینګېدی ما پرېږدی شاګردانو مجبوره په آخر ولې دې مونږ پورې خلک خط دی خلک بو چې تاسو څنګه امام دی چې د پیغمبر هم د کلي نه تښتي وایي قسم دی چې نن مې 10مه ورځ ده چې ما واړه لوی بول نه دي کړی او دسماتې ما نه دي کړی یریږم چې هسې نه په داسې ځای کې بول وکړم چې د حضور پاک مبارک قدم نه لګېدلی ما پرېږدی چې چېرته بار وځم او دسمات کم بیا به راشم دومره نیک سړی کیدی شي دومره بهترین شخصیت په تاریخ میں کتن هغې کې لیکلي و چې د شپې به الله ته ودرېده جړل به الله ته به فریادونه کول جړل به او څه به وي منځونه څومره دي صدقه څومره ده روجې څومره دي ختمونه څومره دي د قرآن او حدیث نه په لکونو مسلې راوباسي په لکونو لږ نه 12.5 لکه مسلې هغه په خپل ژوند کې د قرآن او د حدیث نه اوښکي دي 12.5 لاک مسایل لویه کمیټې 40 کسانو کمیټې جوړه کړې وه او د هغې ټولو تنخواګانې به د ورکولې لګیا دي قرآن او سنت نه مسلې وباسي دغه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د شپې الله ته جاړي او څه وایي پروردګار ته د آخرت سوچ دی ته وایي پروردګار ته جاړي دا ږیره به یې داسې ویرونې وایي دا ږیره دغسې به یې وایي ای پروردګار زما یې سمل نشته تا له در روان یم پروردګاره د دقه سپینو ډکو لحاظ مې وکړ د سپینو ډکو لحاظ دا ډکي به الله ته پروردګار د سپینو ډکو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو ځل په باغ کې ناسته باغ کې حضرت ابو بکر صدیق او په سجده الله ته پریوته او چې راپاسې تخته ګیره ونیوله دا ګیره حضرت ابو بکر الله ما د خپل محبوب پیغمبر نه اورېدلي چې د سپینو ډکو حیا کې الله ما سره بغیر د دې سپینو ډکو نه بل څه نشته پروردګار حضرت ابو بکر صدیق خپل سپین ډکي الله ته مخکې کوي لوی ډېر لوی عالم د معمر ابن راشد کتاب یې لیکلي د حدیثو چې مړ شو چا په خوب کې الله د سره څه وکړل وایي چې مخامخ شم معمره څه دی راوړی دی ما چې هېڅ نشته څه خو وایه که نه یو حدیث مې راوړی دی د خپل ښکلي پیغمبر ما د خپل استاد نه اورېدلی دی چې امام زهري دی هغه د خپل استاد نه اورېدلی دی چې عروه ابن زبیر دی هغه د خپل استاد نه اورېدلی چې ابو هریره دی هغه د حضور پاک نه اورېدلی دي او حضور پاک الله تا نه اورېدلی دي چې څوک سپینو ډکو سره مال راغی نو مال حیا راځي عذاب به نه ورکوم الله دا سپین ډکي مې راوړلي نور څه نشته ته حدیث لوی استاد دی الله دغه سپین ډکي مې راوړلي الله وی بالکل تا ته معمره امام زهري ټیک ویلي دي هغه ته عروه ټیک ویلي دي هغه ته ابو هریره ټیک ویلي دي هغه ته زما پیغمبر ټیک ویلي دي ما خپل پیغمبر ته درست ویلي دي زما رونو نو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه او دا امت بجاړي ټول سره د حضور پاک دې به لاس را خلاصئ د الله دربار کې نشم پیش کېدی چې ما سره الله حساب کتاب وکړي دا عمر یا بل څوک ورمخکې کاندي د الله رسول په دې جګړه کې به جړه به یو لوی هیبت دی او یو چغې دي د محشر په میدان کې چې رب العالمین به دا غځی ناواز وکړي پرېږده ابوبکر پرېږده دا دنیا کې یو خبره کړې دروغجن کوم دی نه
تاویل چې ابو بکر فی الجنه د متعلق د جنت اعلان تا کړی لہذا د جنت ته بیسا به جنت ته او یا زره کسان به بیسا به بی کتاب جنت ته الله ولېږي زمونږ د امت او یا زره بل حدیث کې دقه سره راځي او دی او یو زرو کې بهر یو کس سره او یا زره ملګري وي نه پس په باقي حساب کتاب شروع دقه ته د خیرت ورځ وي دې ته د قیامت ورځ وي دې ته د حشر میدان وي څوړې خبرې خو نه دي حضرت ابو هريره رضی الله عنه څومره لوی شخصیت دی د حضور پاک صحابي او د حدیث لوی استاد چې مړ کېده جړلې جاړي مرګري دی ولې جاړي ستا خو د خپل پروردګار سره یره دا ماشومان دی وړو چپ شي کې زړه پر خپل درخې تاسو دوه څوک نشته چې دا ماشومان چټ کې نامره والے بیا جمعه ته چغي وي دا واړه دا ماشومان راولي نو په بره ناستي موږ خبرې کوي غپ شپ لګي نو ابو هريره تاسو کوی چې ولې جاړي ستا خو لږ ساعت پس د رب العالمین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم محبوب سره ملاقات کیږي او ورته سوي او ته وی چې سفر ډیر زیات اوږد دی او سامان کم دی سړی چې دوبه ته دی ته مې چې کال پس پراله 2 کال پس پراله سعودي ته دینو دی ته مې چې 3 کال پس پراله امریکای ته دینو دی ته مې چې 15 کال پس 10 کال پس پراله راخو بشم لیکن د مرګ پلار کې څوک یو ځل ورغی د دراتل بیا شته لس کاله شل کاله زر کاله ارب کاله ختمېدل نشته سامان ډیر کم دی سفر ډیر زیات اوږد دی د آخرت سفر د دنیا سفر مختصر د آخرت سفر اوږد زمارونو د آخرت فکر پکار دی مونږ او د آخرت ورځ ایمان پکار دی فمن کان یرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا چې څوک د الله د ملاقات د آخرت دروازې سوچ کوي تمنا کوي هغه له ځان تیار کی فليعمل عملا صالحا نیک عمل دی ولا يشرك بعبادة ربه احدا او دې نیک عمل بس صرف الله لکوي الله سره په عبادت کې هیڅ شریک نه غني یو حقيقي شرک دی او یو خفي شرک دی ریا وته وي نه ریاکاری کوي دا راکوټ شرک وته وي انما اخوف واخاف على امتي الشرك الاصغر حضور پاک په خپل امت د راکوټ شرک یې قالوا وما الشرك الاصغر يا رسول الله راکوټ شرک څه شی دی الرياء والسمعه د خودنه او د شهرت لپاره کار د خودنه او شهرت لپاره به کار نه کوي سرور مې دا ټکی وي د مانن مړې خراب او لکه تب مې د پوجید کې مړې مې خوب ده خبرې ته نه خېږي دا سو خبرې مې عرض کړې دوه کې چې الله زبو د اخرت متعلق فکر او سوچ دا حقيقي قائم او دائم ساتي الله موږ د اخرت د لوی ورځ د مصیبتونو تکلیفونو الله په امن او امان کې ساتي الله حساب کتاب کې کامیاب کړي عمل نامه په خلاص راکړي د حضور پاک مبارک د الله ز حوض کوثر وب نصیب کړي او په دغه لوی ورځ د رسواینا او د ذلتنا محفوظ و مامون ساتي الله مریضانو له شفا ورکړي خدای دې چا په ځل کې حاجتونه شریعت سره موافق دی ولا پوره ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين موږ خلک په خوبونو کې نه کداغه ملاقات نو کومه پته نشته پردو مړو له مزه ښه زنانو په قبرونو تلو کې اختلاف ته علماء د جواز لیکلي دی راجح قول دا خپل مړو له پردو مړو له دین دي دا ځان نمخ کې نیمه غنټه د خزو مونږ کې چې وخت داخلي نو مونږ کېږي اذان لازم نه چې په وخت وي سو په ټیم اذان وي سو پرستو وي ټیم ته دی ګوري ټیم دا نقشې ځان سره کول کې وساته دې نه پته لګي ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب لا 440 نمبر کې صدق شو په دې کې تاسو د اخرت د ورځې بیان اورید یعنی فکر اخرت دا به تاسو ته په خور خار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر وا هم تاسو ته د دکان نه ترلاسه کیدی شي ټلیفون نمبر دی 255 29 12